بغلان او تخار کې د مقاومت جبهې او طالبانو ترمنځ سخته جګړه شوه. د افغانستان د ملي مقاومت جبهې اعلان کړی دی چې د بغلان د اندراب په یو شمیر سیمو کې د افغان امنیتي ځواکونو سره په نښتو کې طالب ځواکونه مات شوي دي. د ملي مقاومت جبهې وایي صبغت الله احمدي نن د دوشنبې په ورځ په یو لړ ټویټونو کې ویلي چې د ملي مقاومت جبهې ځواکونو د پولي حصار، خیردره او درای جر اندراب په سیمو کې د طالبانو پر وړاندې د دفاع برید او په چټکۍ سره ځوابي بریدونه سرته رسیدلي. د هغه په وینا په دغه جګړه کې ویشت وسلوال طالبان ځان مرګي برید کوونکي او د طالبانو سر ګروپ وژل شوی دی. ده وویل طالبانو په اندراب کې له چورلکو او درنو توپخانو کار اخیستی دی. د دغه نښتو په نتیجه کې د مقاومت جبهې درې تنه غړي ټپیان شول. بل خوا تخار کې د نښتو له امله دولس طالبان وژل شوي. تخار کې ځایي سرچینې وایي چې د طالب او مقاومت جبهې ځواکونو د دغه ولایت په ورسج ولسوالۍ کې نښته کړې ده. دا نښته یک شنبه د غوی پر اتلسمه له هغې وروسته وشوه چې طالب ځواکونو د ورسج ولسوالۍ ایمندري یعنی د کندوز حوزې ته تللي وه او د مقاومت جبهې له وسلوالو سره له مخامخېدو وروسته نښته رامنځته شوه. سرچینې هشت صوب ورځپاڼې ته وویل چې د دغه نښتو له امله دولس طالب ځواکونه وژل شوي او درې نور ټپیان شوي دي. د دغو سرچینو په خبره په دغو نښتو کې د طالب ځواکونو څلور رینجر موټرونه هم ویجاړ شوي دي. د سیمې ځینې اوسیدونکي وایي چې لا هم طالبان په ایمندره کې دي او د بیا جګړې شونتیا لیدل کېږي. تخار کې ځایي طالب چارواکو په دې اړه څه نه دي ویلي. په دې وروستیو کې د هیواد په ځینو سیمو کې د مقاومت جبهې او طالب ځواکونو ترمنځ نښتو زور اخیستی. که په دې اړه څه نظر لرئ په کمنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.